جمال الوجود بذكر الإله د صورت نمخ کی بایا بسم الله اعوذ بالله وای کنا اعوذ بالله بے ویل نشتره بس دل صرف بسم الله ویل شی او اغم صرف مستحب تا یعنی کچا اویلهم سیدا کچا اونویل داری کی صورت شروع کو هم سیدا وللضالین بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد دسدو یا وللضالین قل هو الله احد داری کی شروع کو ددوانه طریقې سي اعوذ بالله دلته نشته بسم الله که چا وویله ثواب ورته ملاویږي ویل پکار دي دا عادت ګرځول پکار دي بعض عالمان وایي چې کله ته سورت وې پوره سورت وې لکه انا توینا سورت وې سوره فلق سوره ناس وې نو بس بے بسم الله وایا او که چېرته د قرآن مین نه کوم آیات وې نو که بے بسم الله ضرورت هم نشته سورت د پاره بسم الله وایا پوره سورت چې وې بیا د دین پس انسان صورت وای نو یو صورت ویل دی د قران پاک تلاوت کول دی او یو صورت ملاوه ول دی دی کې لک فرق دی صورت فاتحه هم د قران صورت دی او قل هم د قران پاک صورت دی پدې کې یو ویل فرض دی د قران پاک یو آیات کم از کم د سبحانك اللهم نو بعد ویل فرض دی یو آیات کم از کم چې هغه د کم د شپغو حروف برابر وی د دینه کم نه او کم از کم د دوو ټکو نه جوړ شوی لکه لم یلد یو لم دی یو یلد دی د شپک ټکی دی یو ټکی په دې کې محذوف دی تقدیری دی او یو ټکی نه لکه مدهام متان د قرآن پاک آیات دی خو یو ټکی دی یو لفظ دی نو پورا د شپغو حروف برابر به کم از کم یو آیات کریمه ویل فرض دی او دا شان عزتمند یو غټ آیات ویل یا دری واړه آیاتونه ویل یا یو داسې وړو کې صورت ویل چې هغه د وړو دری آیاتونو برابرې لکه قل هو صورت انا توینا صورت دا په مونږ کې عزتمندو د صورت فاتحې نه بعد ویل واجب دی نو یو آیات کم از کم ویل فرض دی او دری آیاتونه واړه یا یو آیات غټ یا د دریو آیاتونو برابر یو غټ آیات ویل یا نیم آیات ویل بعض وخت کې نیم آیاتی خو د قران پاک د وړو کی صورت نه زیاتی مثلا آیت الکرسی دا الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم دا دومره آیت الکرسی چې کوم نه د قران پاک د وړو درې آیاتونو نه پکې حروف زیات دي نو یو آیات کریمه فرض ده چې کم از کم شپږ حروف پکې وي او دوه الفاظ پکې وي او واجب مقدار چې کم دی دومره صورت ویل پکار دی چې 28 یا 30 حروف پاغه کی وی نو د قران پاک درې واړه آیاتونه چې کم دی هغه عزتمندو دا آیاتونه دي ثم نظر ثم عبس وبصر ثم ادبر واستكبر دا د قران پاک درې آیاتونه دي او د دې حروف چې اوشمارې نو دا 30 حروف دي نو کم از کم پمونس کی دومره صورت ویل پکار دی واجب مقدار سرا چې پاغي کې دیر شروع راشي او پدی کې لس کلمې دی الفاظ یې لس دی او حروف پکې دیر شتي حروف ما الف با تا سا دی ته حروف وي نو بہرحال عزت مندو آسان دا عوامو لپاره مسله دا کم از کم وړو کې صورت پکې ویل پکار دی ان اتوینا او د قل هو صورت پکې ویل پکار دی دا الحمد و نعمت نو دا استا واجب مقدار پورش او چې کم انسان مثلا سورت فاتحه خو ویلا خو سورت فاتحه نه بعد یې سورت اون ویلو نو د دنه واجب پاتې شو او تاسو ته یاد وی چې د کم انسان نه واجب په مونږ کې پاتې شي نو دا انسان به به سجده سهو وکړي نو چې کم انسان سورت فاتحه خو ویلا خو غلط شو او ډایرک رکو ته لاړو او ټول مونږ یو کړو او آخری رکات کی اور ترایات شو یا دویم دریم رکات کی اور ترایات شو چاله کما خو سورت فاتحه نه پس سورت اون ویلو او د فرض پړم بنو رکاتونو کی خو به سورت وې چې ځان لمونځ کې یا امام او د قرنګي د سنت او د نوافل او د واجب په هر رکات کی به سورت وې
او دا در نه پاتې شو نو په اخیری رکعت کې بالکل ځان م پریشان کوا د عبده و رسوله پورې چې کله التحیات اوهر یو طرف ته سلام وګرځوا او دو سجدیو کدی ته سجده سهو وای او بس بیا د سر نه التحیات به وایا بس مونږ دی الله رب العزت تعالی د صحیح مون ثواب درکو او تانه چې کوم نقصان شوی هغه ته په مونږ کې پورا کو دی طریقې سره یا مثلا دویم صورت داسې یو انسان مون شروع کو ولا الہ غیر پوری اویلو سورت فاتحه دی پاتشوا او ڈاری کی قل ہو تا ٹوپ کڑ دے قل ہو سورت اویلو زمنگا استاس کو عزت مندو دا غمون و نڑک دماغو ندی پا وڑو وڑو خبر بانی غصہ رازو کور نہ چرا روانی خ خاندو خو بس پلا را باندی او سڑے را تا س خبر او کڑ دماغم خراب شو بس بیت خد جماعت نہ چرا تم ٹیکو پسف کیو سڑی دا سے شکم دے بکواس یا س خبر او کڑ بے سڑی لگو سور چی بیت انسان نمونز گڈ وٹ نو دایو جینا د مونز مسائل یاد اول پکار یو انسان دے مونز کی پریشان ولاڑ دے غلطی تی اوشوا دو ولا الہ غیرک نے ڈائریک قل ہو تا ٹوکڑی سورت فاتحہ تے پاتشوا نو دی انسان لم پکار دادی چ اخرہ کی بیا سجدہ سہو کی زکہ مونز کی سورت فاتحہ ویل واجب دی او سورت ویل مسر واجب دی حکم دی دوانو کی انسان یو ویل نو فرض مقدار کم از کم پورا کڑے دے واجب تے صرف پاتشوا کہ سورت کی یو آیات ویلو کہ سورت فاتحہ کی یو آیات ویلو نو فرض مقدار کم از کم پورا کرے دے نو مونجی صحیح دے خو سورت فاتحہ یا سورت تے پاتے دے واجب مقدار تے پاتے دے نو دا غید پارا با دا سجدہ سہوا کئی دا یاد لری عزت مندو فرض عمل دے توئی چے فرض عمل دے انسان نہ مکمل پ مونج کی پاتی شی نو دے مونج نہ ادا کی صحیح دا او واجب عمل دی تے ویلے کی گی چھ انسان نپاتی شی نو سجدہ سہوی سر برابری گی او یا چھ دی پاتی شی نو مون اگا مون دی ناقص ادا شوی کم ناقص ادا شوی نو بیا با سجدہ سہوا کی او کا سجدہ سہوا ہم تے پاتی شوی دا نو بیا که وقت باقی وی نو دا مونز با دوبارہ کی مثلا یو سلین سورت فاتحہ یا سورت پاتی شو مونز کی سجدہ سہوا مون کڑلا روس تا چھ پا جماعت کی ناس تو ذکر ایکو رایات شوی یا لکا سڑیا دا حدیث کلیتا نہ کو سورت فاتحہ یا سورت پاتے شوے دے او سجدہ سہو ہم دیو نہ کڑلا نو چھ وقت باقی وی نو پدی دوران کی دغمون دوبارہ کول پکار دی او کو وقت تیر شوی مثلا د ماخام نہ بند در ترایا چھ د مازیگر موس کی سورت فاتحہ یا سورت نہ دی ویلے نو بس اس دوبارہ مول تا باندې نشتا توبہ او استغفار بکے بعض عالمان وی کہ د وقت نہ بعدم تا اوکڑل نو خخ بنرا خو وقت کی دن دن و داموز پتا باندی کول واجب دی ضروری دی دیتا وی داموز واجب الاعادہ دے اکثر تا پوس کی جی دا واجب الاعادہ ستا وی یعنی اعادہ دوبارہ کول دی ضروری دی دا الفاظ یاد وی